بسم الله الرحمن الرحیم. د سولې په باب مشورتي لویه جرګه چې تقریبا درې ورځې یې دوام وکړ، نن غرمه پای ته ورسېدله. نهایتا 25 مادې په هغه پریکړه لیک کې صادر شولې، کوم چې د لویې جرګې د مشورې په توګه د افغانستان دولت ته وړاندې سولې. په ټولیزه توګه باندې ټولې مشورې پر همدې متمرکزې ولې چې پاتې 400 طالب زندانیان باید ورخوشې سي، عین وخت کې پر اوربند باندې تاکید سوی، او ځینې نورې ضمني مادې هم ولې اساسي بحث د بین افغاني مذاکرات د ژر پیل کېدو، د افغانستان د اساسي قانون او د شل کلنو لاسته راوړنو، د بیان د ازادۍ، د اساسي حقوقو او د ارزښتونو حفظ، او همدارنګه د زندانیانو د خوشې کېدو وروسته د یو بشپړ تضمین سره د سولې پروسې پیل، هغه څه ولې چې د لویې جرګې په اراده کې انعکاس موندلی و. لویې جرګې له پیله تر پایه پورې خپل موافقین او مخالفین درلودل. د لویې جرګې په وروستۍ ورځ ځینو هغه سیاسي څېرو هم ګډون درلوده چې پخوا یې په مشروطه توګه د لویې جرګې هرکلی کړی و، بیا یې هم خاصه دلچسپي نه وښودلې. په هر صورت سره د لویې جرګې پریکړې او بین الافغاني مذاکرات، د لویې جرګې پریکړې به څومره عملي سي، مشورې به څومره عملي شي، او اوس چې ظاهرا هیڅ ډول خنډ د سولې پروسې پر وړاندې نه دی پاتې، راتلونکو غالبا دوه درې ورځو کې چې شاید وروسته تر هغه موږ لاړ شو بین الافغاني مذاکراتو ته، هغه څه دي چې لا هم د خنډ په توګه مطرح دي، هغه څه دي چې د اندېښنې په توګه مطرح دي، او څومره خوشبیني موجوده ده چې موږ یو سیاسي اجماع ته رسېدلي وو، سو بالاخره طالبانو سره ډېر ژر یو نسبي توافق ته وشو رسېدلی. د شمشاد تلویزیون قدرمن لیدونکو سلام. د همدې مسایلو د لارو روښانتیا لپاره مو د ځانګړو مرکو لړۍ پیل کړې ده، او په پیل کې را سره د سولې پروسې پخوانی مشر ښاغلی ډاکټر اکرم خپلواک ملمد. خپلواک صاحب مننه چې وخت مراکه. تشکر. خدای مرحبا. ولې مې لویه جرګه کې ګډون نه وکړې؟ لویه جرګې عضویت خو دوی اخ کړی وو، د میلمه په توګه دعوت شوی وو، او میلمانه خو آزاد دي، هغه کسان چې څوک ورځي وو او یو څوک نه وي، مګر عضویت مسله نه وه، فقط د میلمنو په توګه د افغانستان ټول سیاسي قشر دعوت شوی. منکر موږ په اوایلو کې د ټولو هغه پروسو نه چې هغه د سولې لپاره مو امید واقع کېږي استقبال کړی وو، هرکلی مو کړی وو، او په دې عقیده یو چې هر هغه اقدام چې هغه د سولې پروسه چټکولی شي د هغې نه هرکلی کوي. موافق وی له هغه لیدلورو سره چې د لویې جرګې په هکله چې کله ولسمشر اعلان وکړ، یو شمېر منتقدینو ویل چې دا د وخت ضایع کول، نمایشي او د پیسو ضایع کول دي، او ځینو حتی دا اتهام وارده وو چې په دې کې حکومت یا شخصا ښاغلی غني خپلو ځینو خاص اهدافو ته د رسېدلو لپاره لویه جرګه وسیله ګرځوي. سم وروسته پریکړه لیک کې داسې ظاهرا داسې نه لیدل کېږي. بحث دا چې موافق وي هغه منتقدینو سره چې نیوکه یې کوله چې وخت نه و چې لویه جرګه رابلل سوی وي. زه په دې عقیده یم چې هر نظام او هر رئیس جمهور او حکومت هغوی اولیتونه لري، او دغو اولیتونو مخکزي همدارنګه سیاسي احزاب، سیاسي جریانونه او یا طالبانو تحریک، ټول هر یو خپل اولیتونه لري او دغو لپاره کار کوي. ډېرې نورې وسیلې وي. زه په دې عقیده یم چې د بندیانو مسله په هغوی کې ډېره ناغېړي یا په هغوی کې د عدم قوي مدیریت مشکل ډېر د حکومت د هغو ادارو لخوا و چې باید دای مخکې تنظیم کړی وی یا مدیریت کړی وی او یا د واضح برنامې له مخې بولی وی. متاسفانه داسې یو مرحلې ته حکومت هم رسېدلی و چې په دې کې د اعدام مسله وه، او د ځینو هغه اشخاصو مسله هم وه چې هغوی په لویو تروریستي بریدونو کې متهم وو، او له دې خاطر به حکومت د ځان لپاره داسې یو وسیله غوښتله یا داسې یو حمایت غوښته چې ټول ملت په هغې کې شریک وي. نو زه ورته ډېر په تشویش کې په دې نه وم، او نه ډېر د انتقاد په توګه. هیڅ هغه اقدام چې د سولې لپاره وي ځکه د انتقاد په توګه نه ورته ګورم، ځکه ورته تشویش نه لرو چې د ملت اراده 100% د سولې د پروسې د حمایت لپاره ده، او دا له تیرو 5 کاله پخوا هم، خو له تیرو 5 کالو دا ذهنیت مطلقا حاکم ده، اوس ټول ملت په همدې عقیده ده. نن تاسو د جرګې جریان ولید، یو څه توپیر د تېر جرګې سره دا و چې یو شمېر سیاسون چې تېره جرګه کې د ټاکنو د جنجال اړخه دې جرګې ته د کمپاینی جرګې نوم ورکړی و، هغه وخت چې راغوښتل سوی وله، دا ځلې ګډون کړی و ډاکټر صاحب عبدالله مشري کوله، کرزی صاحب راغی، حتی وینا یې وکړله، ځینې نورې څېرې موږ لیدلې چې پخوا یا د حد عقل د جرګې په دې دوه ورځو کې نه ولې ولې نن ولې. موږ د سولې د میکانیزم په باب یو اجماع ته رسېدلی یاسو، سیاسي اجماع؟ زه په دې عقیده یم چې تر اوسه پورې موږ کلي موضوعاتو ته چې هغه د مذاکرې ایجنډا ده په هغوی باندې کلي توافق متاسفانه نه لرو.
ځکه چې د مذاکرې ایجنډا کې په اساسي موضوعاتو بحث کیږي او په یوه کې کلي اجماع د ټول ملت له ټولو نه مهم ده. مذاکراتي ټیم ته څه شی چې مهم دي هغه دا دی چې د یوغوی حمایت د جمهوري اسلامي افغانستان تر چتر لاندې د ټولو قوتونو د دولت په شمول جمع سیاسي ټول د نظام په چوکاټ کې باید قوي حمایت، یو موقف، یو غږ ولري. په دغه برخه کې اوس هم د مصالحې شورا جمع حکومت او د مذاکراتي ټیم باید په قوت باندې کار وکړي چې د مذاکرې په جریان کې په ټولو هغو مسایلو باندې چې د بحث لاندې کیږي یا ایجنډا ته داخلیږي په دغه ایجنډا کې د هغو موضوعاتو په اړوند باندې باید د ټولو موافقه وي چې کوم هدف لاسته راوړو، څه ورکوو، څه اخلو، کوم قیمت د سولې لپاره تعینوو. او که دغه باندې اجماع موجوده نه وي متاسفانه د مذاکراتو په جریان کې به د جمهوري اسلامي افغانستان تر هغه لاندې چې کوم مذاکراتي ټیم ده هغه به د زیاتو ستونزو مشکلاتو سره مخامخ. غالبا د ډاکټر صاحب عبدالله د ژمنې پر اساس شاید په څلیر شي اته څلیښ یا دوه اویا ساعتونو کې د مصالحې عالي شورا اعلان شي، دا به د جمهوریت صف او د مذاکراتي ټیم استدلال قوي کړي، تاثیر به ولري. موږ چې مذاکرات زو د افغانستان د نظام د سازیتوف د قطار به قوي کړي کنه؟ درې برخو کې زه بحث وکړم. یو ملت ته چې هغه مطلق سوله غواړي او هغوی ته امن او سوله مهمه ده او په دې عقیده دي چې په هر قیمت یې باید راسي، هغوی ته بیا ډېرې سرې کرښې او دا مسایل چې دلته مطرح کیږي بې باوره شوي دي او په دې باندې چندان عقیده نه لري. دوهم، حکومت جمهوري دولت په چوکاټ کې د مصالحې شورا را ایجادول دا یو بل بحث ده. درېیم مهم هغه ده چې د دولت په سطحه د یو عالی شورا ایجادول چې په موافقتنامه کې راغلي و چې په یغوی کې د افغانستان سیاسي شخصیتونه، سیاسي جریانونه، احزاب او یو ډول استازیتوب د افغانستان موجود وي چې هغوی تصمیمګیري فیصلې وکړي او حکومت په هغې کې موافق وي، بیا د مصالحې شورا د ټول ملت سره په یو اجماع کې راټول کړي. نو په دغه چوکاټ کې باید د مصالحې شورا په تیرو دوو میاشتو کې ډېر زیات اقدامات کړي وای. هغوی باید منتظر شوي نه وای د حکومت نورو کارو ته چې موږ کله چې دا سبا مذاکرې ته ځو آیا موږ په څه ډول آمادګي لرو نه لرو. زه ترې غږېږم چې زما معلومات او زه وضعیت تحلیلوم متاسفانه تر اوسه پورې په هغې قوت باندې چې باید موږ د یو آمادګي سره لاړ شو او د مذاکراتي ټیم له ټولو جریاناتو جزئیاتو نه باخبره وي او یو واضح برنامې سره لاړ شي زه مطمئن نه یم. دا د تعجب خبره ده چې که ادا وکړو چې یوازې درې ورځې مذاکرات ته پاتې وي او تاسو وایاست چې ټیم برنامه نه لري او ټیم حتی د ژورو مسایلو څخه آګاهي هم نه لري، ولې؟ زه دا نه وایم چې برنامه نه لري، زه وایم چې هغه څه چې په مذاکره کې مطرح کیږي په هغوی کې د یو واضح موقف څخه استازیتوب وکولی شي. مذاکراتي ټیم هم د جریانونو څخه جوړ شوی ده، یعنی داسې مذاکراتي ټیم ده چې د مختلفو سیاسي جریانونو او جهتونو استازیتوب کوي، نو که په لویه کې د هغوی مشرتابه په مسایلو باندې موافقه نه وي او هغه مسایل چې مهم دي نو په مذاکراتي ټیم کې چې د هغوی استازیتوب کوي خدای مکړه د یو بل داخلي جنجال سره موږ مخامخ شو. نو له همدې خاطر بحث اساسي دا ده چې کوم موضوعات دي چې هغه باندې حکومت دولت جمهوری اسلامي افغانستان دریږي د ملت په خیر ده، کوم موضوعات دي چې په یغوی کې یو ډول تعامل کوي، کوم موضوعات دي چې هغه د لاسه ورکوي تر څو پورې چې موږ یو سوله ته ورسیږو. هیڅ شی که حکومت ولی په هر صورت چمتو نه یو او که دولت سل په سل خپل اهداف غواړي دا مذاکره نتیجه نه ورکوي، که طالب سل په سل خپل اهداف ته رسیږي دا مذاکره نتیجه ورکوي. سوله دا معنی لري چې دواړه خواوې به یو څه اخلي یو څه به ورکوي. موږ څه اخلو څه ورکوو؟ طالب خو به خپله فیصله کړي. له په همدې خاطر د دغې موضوع لپاره د کلي اجماع موجودیت په سیاسي قشر کې هغه له ټولو نه مهم ده. کله چې ولس ظاهرا تلویزیون ګوري او نږدېوالی ګوري په خبرو کې د ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب غنی او پخواني ولسمشر، خوشبینه کیږي، باور پرې کوي او فکر کوي چې زه د عقل په دې برخه کې یو اتفاق د نظر رامنځته شوی دی. ولې تاسو د درې واړو ادرسونو سره تقریبا هم نږدې کار کړی یا اړیکې لرئ، اوسنی وضعیت کې حداقل دغه چوکاټ یا ککرزی صاحب هم پکې حساب نه کړی، ښاغلي غنی او ډاکټر صاحب عبدالله ترمنځ وحدت د نظر په اساساتو باندې موجود دی؟ طریقه جایی چی پیلن موضوعات دی او من عمق دی مذاکره تنوی داخل سوی دوی تعامل او یا دوی تفاهم
بهتر ده په اوسنی وضعیت کې دا چې ډاکټر صاحب عبدالله مشرتوب د لوی جرګې وکړو دا یو بهترین پیغام ده. تر هغې چې جناب مشر کرزی صاحب او یا نور سیاسیون هغوی من حیث کل د سولې د پروسې په حمایت کې دي او په زر شروع کېدو کې دي. دا چې په مذاکرات کې کوم موضوعات راځي، مثلا د بندیانو موضوع عادي موضوع وه خو لوی جرګه ورته راغوښتل سو ځکه چې هغه اساس مرحلې ته ورسېدله. که په لوی په مذاکراتو کې هم ځینې داسې موضوعات راغلل چې ایجاب یې کوو د یو لوی اجماع لپاره، نو په هغې وخت کې بیا معلومیږي چې څوک څه ډول موقف نیسي، ځکه چې په راتلونکي مذاکره کې که زه درې خواوو باندې تقسیم کړم چې طالبان یغوی د خپلو ادعاو لپاره یا د خپلو اهدافو لپاره تر اخیر سره د امریکا سره هم په مذاکرات لاړ او د حکومت سره به هم کوشش کوي تر څو پورې ورسېږي، دغوی خپل حق ده. دوهم حکومت په دې دولت ته او دریم سیاسیون دي، ان دلته غواړي چې په راتلونکي مذاکره کې یا یو سیاسي تعامل کې یا سیاسي یو تفاهم ته چې رسېږي په یغوی کې هر خوا کوشش کوي چې د دوی غوښتنې زیاتې پرچسته سي. نو په همدې خاطر کې مشورو ته او ناستو ته او اجماع ته د جمهوري اسلامي افغانستان په چوکاټ کې زیات ضرورت ده، ځکه چې بل خوا خو واضح خپل موقف لري. په دې خوا کې چې موږ دا حکومت هم له یو ډول تفاهم او د یو ډول مصلحت له مخې رامنځته شوی ده او مسالې شورا به هم همداسې وي، نو په دې کې د ټولو اجماع او د ټولو مشارکت ضروري او مهم اوس راځم هغه مواد ته چې په مذاکراتو کې پرې خبرې کېږي او رښتیا هم تر ټولو جنجالي هغه همدغه مواد دي چې هلته پرې بحث کېږي. د سولې په قیمت باندې اجماع لرو؟ ملت لري او حکومت او سیاسون؟ حکومت او سیاسیون تر اوسه پورې هغه څه چې باید په وضاحت ووایي لا یې ډېره نه ده یاد کړې. مثلا موږ اساسي قانون، جمهوریت، حقوق، دا مسایل، د بیان ازادي، دا خپل سری کرښې یادوو او نن په جرګه کې موږ شولې. آیا جمهوریت ته څه ډول تعریف وړاندې کوو؟ اغه تعریف چې جمهوریت ته د یو عادي افغان ده، اغه تعریف چې طالب جمهوریت ته لري، اغه تعریف چې سیاسيون جمهوریت ته لري، اغه تعریف چې حکومت جمهوریت لري، کله شي دیدګاهي مختلفه وي. مثلا موږ وایو چې جمهوریت د خلکو اراده، د خلکو اراده تمثیلول، دا د ټول ملت اجماع ده چې هیڅ ډول د څه شی نه مني چې هغه په دوی باندې وتپل سي. ټول ملت غواړي چې ملي حاکمیت په ملت پورې باید ارتباط وي. هر څوک چې په دوی باندې حاکم کیږي هغه د ملت له منځ څخه راسي، د ملت په ارادې راسي. په دې کې کاملا اجماع ده او په دې کې طالب هم کېدای شي کوم یو منطقي دلیل نه لري، نه د اسلامي ارزښتونو له مخې او نه د افغاني ارزښتونو له مخې. دا زما په فکر د افغاني ټولنه کې هم دا ده چې که د کلي مشر انتخابیږي د ټولو کلیوالو په خوا کې انتخابیږي، د ولسوالۍ مشر د ټولو د قوم مشر هم داسې. نو دا تعریفونو کې فرق لري. مثلا په اساسي قانون کې هم بحثونه دي، مسائل دي. زما پیشنهاد به دا وي مسالې شورا ته او حکومت ته چې په دغو موضوعاتو کې اول خپل قوت وکړي. که چیرته د اساسي قانون په نقص کې حکومت له ټولو نه مخکې وي، که چیرته د جمهوریت په نقص کې له حکومت له ټولو نه مخکې وي، په مذاکره کې بیدي. مثلا که عام پوښتنه وشي چې آیا دا جمهوریت تاسو منلی، آیا جمهوریت تاسو اعتقاد لرئ، دا هغه مسایل دي چې باید موږ هغه څه چې وایو چې دا زموږ سری کرښې دي، په یغوی کې باید موږ په قوت وي او اراده م قوي وي او خلکو ته یې وښیو چې دا چې موږ یې په خوله غواړو عملا هم ورته هم اراده لرو او هم یې منو او هم دې ته غاړه ږدو. غیر رسمی او ناتج شوی معلومات یا رپورټونه او یا ظاهر د قضیم دغه دی چې فکر کیږي لکه چې حکومت بشپړ نه سو او وزن ډول سو همدغه د سولې د پروسې او مذاکراتو نسبي نتیجې ته، لکه ډاکټر صاحب عبدالله تر اوسه خپل وزیران نه دي معرفي کړي او لا ځینې وزیرانو کسان پات دي چې معرفي سي. نو کله چې وضعیت دغسې دی که وپوښتو چې د مذاکراتو په نتیجه کې فکر کوي چې موجود حکومت دی د یو پایدار عنصر په توګه پاتې سي، دوام دې وکړي؟ دی که شک نسته چې ملي نهادونه باید وساتل شي، اصلاح شي، تقویه شي. که هر څوک د دې اراده لري چې ملي نهادونه، بنسټونه د ړنګولو پلان لري، دا د افغانستان ثبات سره، د افغانستان د بقا سره مرسته نه کوي. دا یو بحث ده. په دې کې ټول موږ موافق چې ملي نهادونه، ملي بنسټونه په هر ډول سولې موافقتنامه کې موږ د اصلاح طرفدار یو، د پیغی که ده تغییرات و پیغی که ده کمبوتات و ده رفاکول طرفدار یو، مگر دیگه ده لنگول طرفدار نیو. این دو هم
هیڅ ډول یو اداره نشرات لري چې هغه نظم ون لري، ډیسپلین ون لري، حکومت ون لري. پیلن حکومت یو چوکاټ ده، او دا چوکاټ نه په اعظمي توګه د سولې د موافقتنامې تر تطبیق پورې او هغه فیصلې چې په دې موافقتنامه کې کیږي د دواړو طرفینو نو یو چاته ضرورت ده، هم هغه د حکومت ده، هم دغه نظام ده چې وتوانېږي په قوت باندې دغه موافقتنامه او هغه توافقات چې راځي، هغه سپارښتنه چې راځي، هغه تطبیق کړي. نو که دا موجود نه وي نو موږ ټول نظام برخم خوري. زه د افرادو بحث نه کوم، زه عموما د چوکاټ بحث کوم. که مشخصا د قدرت د هرم او د اقتدار او د حکومت بحث کوو، او هغه هم د سولې د پروسې تر بشپړ تطبیق وروسته، معنا دا چې زه ډېر واضح وپوښتم، تاسو طالبانو سره کافي ډېر وخت نږدې کار وکړ، خبرې مو درلودلې، اړیکې مو درلودلې، او شاید اوس بحث دا دی چې فکر یې کولای شي چې طالبان دې په داسې یو سیاسي چوکاټ کې مدغم شي چې قدرت او اقتدار د ښاغلي غني په لاس کې اوسي، او دا موجود حکومت دوام وکړي، 15 کاله دوام وکړي، او طالب دې پکې سیاسي مدغم شي. د دې احتمال څه؟ زه د دوه بحث جدا دي الفاظو کې به تغیر وي. که موږ یو سیاسي جوړجاړي ته رسیږو، په یغوی کې د طرفینو هغه هویت، مالکیت، مشارکت درې واړه باید داسې راوړل شي چې هیڅ طرف د شکست په حال کې نه وي، بلکې ټول ځان په دغسې یو چوکاټ کې وویني، چې دا یو بهترین تعامل ده چې باید موږ داسې یو حالات او په داسې یو برنامه باندې کار وکړو چې په یغوی کې زموږ بنسټونه له منځه لاړ نه سي، بلکې د بنسټونو د اصلاح لپاره ټولې خواوې په یو ملي مشارکت کې چې ټولې د مالکیت احساس هم وکړي، د مشارکت احساس هم وکړي، او په یغوی کې خپل موجودیت او خپل هویت هم د دوی تثبیت وي. زه په دې عقیده یم چې دغسې یو شی یو بهترین لاره ده، یو بهترین چوکاټ ده چې موږ له دې بحران څخه په وتلی شو. یو سیاسي تحول د حکومتونو په سطح، د حکومت په سطح حتمی دی نو؟ تحول بلا معنا ده، یعنی یو تحول هغه معنا ده چې موږ ټول بنسټونه ړنګ کړو، په یو نوي شي موافقه وکړو، چې دا د افغانستان نه یوازې په اداره په اداره کې مرته لري چې تحولات راځي. اوس مثلا حکومت کې ناست د سولې مصالحې شورا، د عالي شورا په ځای د سولې مصالحې شورا رامنځته کړه. مثلا کېدلی شي چې د طالبانو سره په دغسې یو تعامل باندې بحث وشي چې څنګه وکولی شي هغوی هم دغه احساس ونه کړي چې تنه حاکمیت د یوې ډلې په لاس کې ده، قدرت د یوې ډلې په لاس کې ده. او که دغه احساس له منځه لاړ نه سي، متاسفانه د بن غوندې توافقاتو کې به موږ مخامخ کړو. اوس هم باید موږ په داسې یو پروګرام باندې کار وکړو چې ټولې خواوې په یغوی کې مشارکت ولري، او د یو واضح مشخصو اهدافو د تطبیق لپاره تر عمومي انتخاباتو هغه د دغسې یو ادارې لخوا نه پر مخ بوول سي چې ټولو ته د منلو وړ وي. بین افغاني مذاکرات چې ژر پیلېدونکي دي، تر ټولو هغه جنجالي او محوري محتوا او بحث به اقتصوي چې هغه ډېر بحث اړتیا لري، هغه به جنجالي بحث وي، هغه به وخت نیسي. یو خو فروعات دي، په هغې باندې ممکن توافق ته ژر سره ورسېږو، ولې هغه بحث چې بین افغاني مذاکرات اوږدوي، جنجالي کوي، هغه څه دي؟ من په دوو متاسفانه زه بیا هم وایم چې تیر دوه کاله موږ ډېر د پروسې څخه د مالکیت احساس مو د مالکیت د پروسې زموږ له لاسه لاړ، او دا یو ډېره لویه بدبختي و د دې حکومت او د دولت او د دې ملت لپاره. بحث دلته اوس دا ده چې له یوې خوا طالبانو د متحده ایالاتو سره موافقتنامه کړې، او په هغه موافقتنامه کې په ډېرو مسایلو بحث سوی ده چې د طالبانو موقف لږ حالت نه چې باید اول د افغانستان د حکومت سره موافقت شوی وای، یعنی د افغانستان د افغانانو په منځ موافقه شوی، بیا د نړیوال ټولنې سره هغه یو قدم په مخکې سه. دلته بحث چې طالبان ادعا کوي امارت اسلامي او موږ جمهوري اسلامي افغانستان لرو، دا یو اساسي بحث ده چې څنګه یو داسې حالت ته رسیږو چې هغه د منلو وړ وي د ټولو لپاره او هغه وي. دوهم یو بحث، یو ماده د موافقتنامې د متحده ایالاتو او طالبانو ترمنځ چې راغلي، چې په بین الافغاني مذاکراتو کې به په نوي اسلامي حکومت بس کېږي. یعنې دا خپله یو داسې موضوع ده چې موږ راتلونکي لپاره څه ډول یو نظام غواړو. موږ فعلا نظام لرو، آیا زموږ مذاکراتي ټیم، آیا زموږ استازي له دغه نظام څخه داسې دفاع کولی شي چې بالاخره مخالف طرف چې طالبان دي په دې قانع کې چې د دغه نظام کې د کمبوتاتو په اصلاح باندې یا د اساسي قانون په تغیر او تحول باندې په یغې کې بدلون کې په یغې باندې په یو موافقه باندې ورسیږي، آیا موږ په دغه قوت باندې یو، آیا زموږ مذاکراتي ټیم دغه هدف لاسته راوړی سي که نه. دا د افغانستان په مذاکراتو
بیوروکراتي ټیم د افغانستان په حکومت او دولت او سیاسيونو پر اړه لري چې په څه ډول باندې نړیواله ټولنه او خصوصا د طالبانو سره دغه یو چوکاټ ترسیږي چې د شته نظام په اصلاح کې ټول ځان وګوري. دوه ورسته ولاندې پښتنې امریکایان فکر کوي چې هر څه تحمیلوي، موږ چې کوم ګامونه اخلو دا یوازې یو نمایش دی د اسحانو د انحراف لپاره چې وښیو چې موږ خپل هم یو څه کوو، حال دا چې هر څه له مخکې پلان شوي امریکایان راکوي. امریکایان لا هم پر پروسه بشپړ حاکم دي او هر څه چې غواړي تحمیلوي یا یو افغاني تعریف هم لري دا پروسه. که تاسو څلور کاله مخکې لار سي پنځه کاله مخکې لار سي د پروسې مالکیت کاملا زموږ سره د دې پروسې شروع کېدل هم هغه لارې د مخته تګ هغه روډ مپ دا موږ ډیزاین کړی وو، د حکومت په چوکاټ کې ډیزاین شوی وو چې راغلو. کله چې موږ له پروسې څخه ووتلو د پروسې مالکیت ډیر زموږ د لاسه لاړ. بېله شکه د متحده ایالات د افغانستان په پروسه کې، د افغانستان د سولې په پروسه کې، د جنگ په پروسه کې، په اقتصادي مسایلو کې د دوی حمایت ډیر مهم او اساسي ده، د دې رول کلیدي ده، ځکه چې موږ په یو داسې مرحله کې یو چې اوس هم په ټولو برخو کې یو نړیوال تضمین ته چې هغه د متحده ایالاتو ضرورت لرو، هغه د موافقتنامې د تطبیق یې نیولې له اقتصادي، امنیتي او د سیمې د هیوادو سره د تعامل چې هغه ټول کې شامل دي. نو بېله شکه د متحده ایالات په دې پروسه کې د یو کلیدي فکتور په توګه، د یو کلیدي خوا په توګه تاثیر گذاره دي او تاثیر گذاره تنه تاثیر گذاری یو نوم باید ولري، یاد ده چې تحصیل کوونکی دی، تحصیلات برابروي، همکاري کوي، یاد ده چې اوامر لري خپل او هغه پر موږ باندې مني. که موږ خپل یو واضح برنامه ولرو زم په دې عقیده یم چې بیا به یو تحصیلونکي همکار او مومت وي. چه فکر کوي نه لرو؟ که ونه لرو نو بیا به هر ورځ د یو نوي حالات سره مخامخ کیږو چې په یغه وخت کې به بیا فقط من شین او سور کارت پورته کوو، لکه نن جرګه کې چې مجبور و ملت یا سور کارت پورته کوي یا شین کارت پورته کوي. او څلور سوه زندانیانو حکم ولسمشر نن امضا کړ او لاسلیک یې کړ او خوشي کیږي، به طالبان به اوربند وکړي؟ زه په دې عقیده یم چې اوربند د بین الافغاني مذاکراتو لومړنۍ ایجنډا ده، ځکه چې اوربند چې کله موږ د دایمي اوربند بحث کوو، دایمي اوربند مطرح کوو، د یغې لپاره یو کمیسون ته ضرورت ده، د یغې د تطبیق لپاره، د یغې د څارنې لپاره، په څه ډول به دا اوربند وي، په کومو مرحلو کې به دا اوربند وي، په څنګه به دا اوربند په ولایتو کې، په ولسوالیو کې تطبیقیږي، کوم کوم مکلفیتونه به دواړه خواوې لري، نړیواله ټولنه به کومې خوا لري. نو دا په هغه کمیسون کې په اول بین الافغاني مذاکراتو په ناسته کې لومړنی بحث چې به وي هغه به همدای ایجنډا وي، او په دې ایجنډا کې به د یو واضح پلان مخه د اوربند د شروع کېدلو او د یغې د نظارت او څارنې او د یغې د تطبیق لپاره کار کوي. ډیره مننه کوم د سول د پروسې بخانای مشر ښاغلی ډاکټر اکرم خپلواک، نړۍ مننه وخت مو راکړ، سلامت اوسئ. قدم لدونکو د مشورتي لوی جرګې او د سول د راتلونکو پروسې په باب مول ښاغلی خپلواک سره بحث او مرکه مو راپدې لچې تاسو پام وړ ګرځېدلی. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د سولې په باب ظاهرا هغه پراته خندونه بلاخره د لوی جرګې په هغه پریکړه لیک کې چې په شاوخوا 25 مادو کې نن د لوی جرګې په پای غونډه کې قرارداد شو او صادر شو، دغه پر اساس باندې خندونه ټول لري سوي دي. عملا داسې پلمه چې اړخونو به معمولا د سولې د بین افغاني مذاکرات د پایل لپاره مطرح کولې هغه نه دي پاتې. لوی جرګه په خپل ذات کې داسې یو پروسه وه چې ځان سره موافق او مخالف او مشروط نظریات درلودل، قسم د پخوا په پرتله یو څه پکې د سیاسونو او د مطرحو شخصیتونو حضور خصوصا په پای غونډه کې پر رنګ وه، ولې په هر صورت سره خوشبینی پکې دا ولا چې د سولې په باب یو پرمختګ تایید شو او دغه پر اساس باندې توقع کیږي هغه څه چې د سولې د پروسې مشران ویل دي چې په دوه ویا ساعتونو کې اسبان د دوه ویا ساعتونو کې شاوخوا درې ورځې یا څلور ورځې کې موږ لاړ شو بین افغاني مذاکرات ته. هغه مذاکرات شاید محتوا یې ډیره زیاته جنجالي ووسی. دا چې د سولې په پروسه کې عملا کوم فرصتونه، خندونه او چانسونه لرو او د څه ډول سیاسي تحولاتو توقع کیدلی شي، داغه مسائل چې باید د سولې په پروسه کې دخیله سره پرېخ معلومات ورکولای شي. په همدې لړ کې مو وختل چې په پاکستان کې بخوانی افغان سفیر او افغان سیاستوال ښاغلی ډاکټر حضرت عمر زاخلوال سره ځانګړې مرکه ولرو. زاخلوال صاحب کور ودان چې وخت مو راکړ. کور ودان ستاسي مننه. په وروستۍ ورځ کسه هم ما ستاسو ټویټونه او دا تعقیبول
صریح مخالفت مو جرګې سر نه وکړي، روحیه مو داسې ښکارېده چې ډېر موافق هم نه وای. شاید په وروستۍ ورځ ستاسو د کرزي صاحب ګډون په سمانه. خب بسم الله الرحمن الرحیم. و په دې کې شک نشته چې د لوی جرګې د دایرې دو ارتیا مانلې ده، مګر اوس چې اودم ویل چې سره دي چې ارتیا ورته نشته، مګر که لوی جرګه د 400 بندیانو په اړه باندې یو قاطع نظر ورکړي او دغه خند مخلري شي او همدارنګه سره زیړ خطونه پیشنهاد نکړي چې د سولې د مذاکرات لپاره فضا پیچلې کی، نو به خراغلاست وایو او هرکلی کو. نو هغه و چې محتاطانه شکل باندې مو سارله د د د د لوی جرګې جریانات. خوشبختانه د لوی جرګې غړو واقعا یو قاطی او ملي موقف سوله پلوي موقفونی و. هغه څه په قطعنامه کې یا په پریکړه لیک کې ځای نه کړل چې هغه د سولې د خبرو لپاره فضا پیچلې کړي. قاطع نظر یې په 400 پاتې بندیانو باندې ورکړ او بلاخره همدا دلیل شو چې د هیواد پخوانی ولسمشر ملي زعیم ښاغلي حامد کرزی چې ما هم ورسره یو ځای لاړو او ډېر نور سیاسي شخصیتونه چې به پرانستې غونډه کې د لوی جرګې حضور نه درلود حضور یې پیدا کړ او درنښتې وروبخ لوی جرګې ته او هرکلی او تاییدي وکړه د دغه پریکړه لیک څخه. وای چې تر هغو تاسې کرزی صاحب او ځینې نور شخصیتونه تر هغې چې پریکړه لیک مو ترلاسه نه کړ، اجنډا مو ترلاسه نه کړه او مطمئنه نه سوئ، تر هغو مو تصمیم نه ونیولی چې جرګه ګډون وکړي، یعنې مخکې له دې چې پریکړه لیک صادر شي تاسو ته رسېدلی وه؟ پریکړه لیک بلې و، تېره شپه موږ ته راورسېدی ومو لوستی. البته په جریان کې و د کمیټو سره چې دا بحث څنګه روان دی، بحث ډاډمن و، ښه و، مثبت و. هر هغه څه چې د هرې ادرسه پیشنهاد کېده چې هغه دې دا پریکړه لیک پیچلې کې د هغې په مقابل کې طبعا یو اساسیت ښودل کېده یا مقاومت کېده. قاطع اکثریت د لوی جرګې د مغړو د ولایتونو او د مرکز څخه او د هر ورګان پورې که مربوطو که هغه د ولسي جرګې وو که هغه د ولایتي جرګې وو که د مشرانو جرګې وو او عام مشران او سپینګیرې او خویندې ورونه ټولو د مخې هغې روحیې نه پوهېدو چې یو خاصه لیوالتیا د سولې لپاره شته. دا درک یې درلوده چې دغه یو فرصت دی، دا فرصت باید چې ونه وژل شي، خراب نه شي. متاسفانه چې طبعا دا فرصت کافي اندازه کېږي چې موږ سره دی کافي ځنډ پکې راغلی. خوب په دې چې دا تر اوسه پورې ولې ځنډېدلی په دې به ډېر نیوکه نه کوو، آینده نګاره به اوسو. فلهذا دا ستاسې کوم سوال ته چې بېرته راشمه و پریکړه لیک ته په کتو سره بیا مو تصمیم ونیو چې بلې دا اوس نو د هرکلي وړ دی، باید چې ورشو. کوم تشویش مو درلوده چې لا مو هم تر 3 ساعته د مخه، یعنې تر دغه تېرې شپې ناوخته پورې مو لا قطعي تصمیم نه ونیولی؟ تشویش مو څه و چې پریکړه لیک یا د جرګې په پریکړو مشورو کې به څه داسې چې بیا هغه معنی شي چې تاسو لاړ نه شئ؟ څه درته رسېدلي و غوږو ته مو چې فکر مو کوه مناسب به نه وي او اندېښنه؟ ځینې ګامونه مشروطول یعنې په دغه وخت کې په شرط وړاندې کول، خصوصا دا چې د طالبانو طرف آماده دی چې هر ورځ سبا ته بل سبا ته ور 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 بل ورځې وګوري، نو په شرطونه پیچلې کوي. یا مثلا ولو که د ښه نیت مو اوسي، ځینې ارزښتونه مخکې له مخکې وراچول یا د ځینو سرو کرخو مخکې له مخکې ویستل، ول نه سرې کرخې به اوسي، مګر سرې کرخې کېدای شي چې د مذاکرې میز ته راشي. دا چې نظام دې زموږ په کوم شکل باندې اوسي دا قابل د بحث دی، پرېږدي چې مذاکرې په میز باندې دفاع وشي. بیا ځینې شخصي مسایل هم راځي، مثلا د سولې په نتیجه کې آیا اوسنۍ 15 کلنه دوره دا تکمیلېږي او کنه یو بل شکل باندې توافق کیږي؟ زه ډېر واضح پوښتم، ممکن نور مسایل هم اوسې چې په سیاسي انداز سره دا اوس تاسو مطرح کړئ، ولې یو واضح ولسي بحث دا دی
چې ښاغلی زاخیلوال یا ښاغلی کرزی او نور ملګری درک کړی وای چې په دې جرګه کې داسې او ماده په پریکړې کې ځای شوی وای چې د ښاغلی غنی د 15 کلن حکومت تضمین کولای نو تاسو بیا مخالف وای نه ورتلی. بله دا ویل شو. یو اساسي بحث زده چې موږ زو بین افغاني مذاکرات ته ظاهرا ډاکټر صاحب عبدالله چویلی سانګزی صاحب خپل ولسمشر چویلی د درې سلو ورځې خبرې کړې چې باید لاړ شو بین افغاني مذاکرات ته. له سیاسي ارادې نه رانیولې بیا د اجنډا په سر تر اجماع پورې موږ د جمهوریت د صف په توګه چمتو یو چې لاړ شو په درې ورځو کې طالبانو سره خبرې وکړو. چې او چمتووالی تک ته شته، خو دا چې چمتووالی موضوعاتو ته شته هغه به زه دومره نه وینم. دا چې په موضوعاتو باندې حتی خپل مشرتابه د حکومت یا مختلف منابع یا ادرسونه د مشرتابه د حکومت یا د نظام په موضوعاتو باندې یا حدود د موضوعاتو باندې لا تر اوسه توافق نه لري، نو د مذاکرې ټیم به څنګه وکولی شي چاغی؟ خو چون دا خبرې لا تر اوسه شروع شوي نه دي، متاسفانه په دې کې شک نشته چې کافي وخت تلفي شوی، ځکه دا سولې خبرې خو نو کلونه دي چې را روانې دي او بیا د امریکا او طالبانو مذاکرات تقریبا نږدې دوه کاله وشو چې دا دوام لري. باید چې دغه سیاسي اجماع او یو واحد موقف باندې سره سلا شوی و چې لا تر اوسه نه ده شوی. مګر دغه یو وضعیت سره کابل نو مخ شوی چې عملي مذاکرات دي شروع شي. وخت نو چې عملي مذاکرات شروع شو، زمونږ هیله مندي به دا وي چې بیرته به فشار راوړي په کابل باندې چې په موضوعاتو باندې موقف واضح شي، ځکه چې بیا خو نشي کېدی چې مذاکراتچیانې هلته خبرې کوي او نه پوهېږي چې په الف موضوع بې موضوع باندې څه نوه موقف ونیسي دوی. په دې باندې چې سوله غواړو، دا څلوېښت کال افغانان اجماع لري، ظاهرا اجماع لري، زړه کې چې هر څه د سیاسونو حکومت مخالف موافق ټول اجماع لري تر طالبه پورې. ولې نن ستاسو او د نورو سیاسونو حضور په لویه جرګه کې په دې معنی تعبیرولی شو چې د حکومت سره د سولې د میکانیزم په باب اجماع لري؟ نه، موږ د دې په معنی باندې چې د حکومت هر مثبت اقدام د سولې په اړه باندې بس موږ ملاتړ لري او ولسی ملاتړ بې دغه هم لري او هر نوع همکاري ته ورته حاضر یو. هر نوع تاخیر یا هغه میکانیزم چې هغه زن او خان رامنځته کوي نو په هغه کې خوب ملاتړ نه لرو. کله چې تاسو په ډېر صراحت سره وایاست چې د لوی جرګې په اړه یو له اساسي تشویشونو مو دا و چې د 15 کلن حکومت د دوام تضمین پکې ونه شي، کاغذ څه شی وي تاسو نه ورتلې، ښاغلی کرزی نه ورته، نور سیاسي ملګري مو نه ورتل، معنا دا چې حتمی دی چې یو سیاسي تحول د مذاکراتو په نتیجه کې د حکومت په سطر روان دی؟ نه نه نه، قطعا نه دی. یعنې کېدی شي ښاغلی غني 15 کاله حکومت وکړي؟ کېدی شو هغه دی په مذاکره کې دفاع ورنه کول شي او افغانان ور باندې اجماع ولري او مکمل افغانان د دفاع وکړي. هغه صاف کې چې د ښاغلی غنی د حکومت دوام نه دفاع وکړي کنه مخالفت وکړي. زه د سولې د پاره دوه نوې قیمته دي، یو ملي قیمتونه دي او شخصي قیمتونه دي. ملي قیمتونه د نظام دفاع ده، هرگز د سولې قیمت نظام نشي کېده. ملي ادارات مو دي، هیڅ اداره ملي زمونږ د سولې قیمت نشي کېده. زمونږ د شهروندۍ حقوق دي، اساسي حقوق دي، هغه قیمت د سولې نشي کېده. زمونږ د خويندو منطقي تشويشونه دي، د خويندو حقوق باندې پخې خود لاغه قرباني کېدل هغه د سولې قیمت نشي کېده. ستاسو مطبوعات دي، ازادي د مطبوعاتو ده، دا د سولې قیمت نشي کېده. شخصي چوکۍ سل په سلو کې د سولې قیمت کېده شي ولا نشي؟ شخصي چوکۍ مون باید د شخصي چوکۍ او نظام ترمنځ فرق وکړو. یو څوک په یو چوکۍ ناست، هغه نظام نه دی، هغه شخص دی، هغه خولۍ ده، سر نه دی. مون باید سر وساتو. خولۍ قیمت کېدی شي خو سر یې قیمت نشي کېدی. ما ته د یو ژورنالیست په هم د تشویش وړ ده، هم د تعجب وړ ده چې موږ د جمهوریت د صف په توګه باندې سو اویا ساعته وروسته ځو، مثلا که دغسې عملي شي هر څه طالب سره مذاکراتو ته، ولې دغه نن زه د څو سیاسونو سره مرکې لرم او درلودلې مې ستاسو په ګډون او د ښاغلي غني خبرې مې اوریدې، عملا زه هیڅ ډول اجماع د سولې د قیمت په باب، د سولې د سیاسي نتیجې په باب نه ګورم. تاسو تشویش نه لرئ؟ موږ پراګنده سل په سلو کې او په دې برخه کې
اول تاسو سره ما مصايبي کړی دي نورو تلویزیون سره مصايبي کړی دا تشويش مو وسانه نه د شپږ میاشتې مخکې مو یو کال مخکې ما تاسو سره مصايبه وه عین تشويشونه درلوده او د یو کال نور یو کال بل تیر شو لا تر اوسه متاسفانه په دې باندې مجمن لرو نو دا خو یو کمزوري ده او یو نیمګړتیا ده مګر بیا هم چې آینده نګر ووسو او هله مندي سرګند کو تر اوسه په دغه موقف کې چې د سولې خبرې د عملا شروع شي نو حکومتونه بل څوک دا مجبوروي دلته چې بل اخره باید چې سره معلومه شي په دې کې کې اختلاف هم چې را برسیره شي سره حل شي په دې کې متفقین متفاوت د نظر موجود لري هغه نظر چې د ولسمشر غنی دی د نورو سیاسي سره متفقین مچاغه ځکه هغه عملا په چوکۍ دی په قدرت دی قدرت خو خوک شي دی نور سیاسي نه دی هغه د پاره اسانه ده د بادام درکول شو هغه د پاره مثلا د قیمت ورکول اسانه دي مګر دغه قیمتي څومره د ولس په zarar دی او یا د ولس په ګټه دی په هغه چوکاټو په هغه ترازو باندې باید وایتلو نه دا چې مثلا فرض کا دغه را یادیږي قانون اساسي را یادیږي ها قانون اساسي چې دا خو په اساس د قانون اساسي او د قانون اساسي ماته هیڅ نه و دغه نشي معیار په دین شي ګرځیدل چې په داتې روپیندو شپږ کلو کې 15% د قانون اساسي بادرنګ غوښنه خړل شوی د شخصي چوکې د لپاره خړل شوی دی نو د سول د لپاره څنګه نو شو کولای چې په چې یو قانوني مسیر لري چې تعدیل کړو دویمه خبره ده چې خپل قانوني اساسي یو موضوع د بحث د پدغه کې په سول کې قانون اساسي خو طالبان دا کوم چې مونږ لرو هغه خو په قرارداد ویل دي چې دا سره نه مني خپل دا قانون اساسي په خپل ذات کې دا مورد د بحث دی نو دغه نوې استدلال چې دلته د ازاد قانوني اساسي د ماده زنه ماتومه بیا ماته ډیره صادقانه په دین بریخي چې هر بلم دغه د شخصي دغه د پرماتيګي د قدرت د پاره د کوچنیو خبرو د پرماتيګي او بیا د لوی د سولې غونډې ډیر لوی ستر دغه د پاره دین ماته نشي بیا د ماته قابل قبول نه ده د مصالحې عالی شورا باید جر اعلان سي احتمالا په یوازو ورځو کې نو مو پکښته ز نه پويګم کوم پروانه کوي بالکل حاضرم سولې ته او کوم وی پروانه کوي ما دغه یو نیم کال چې په دو طلبه توګه مې د وزیر د حکومت دند پرېخې دا غن روس حکومت په لطف لرلې دي تر دین نه پوري مختلف فرصتونو افرونه راته کړی دي مګر ما چې نه دې منل په خاطر دي چې یو رول مې لوبولې په خپل وسه باندې ام دا اوس په بین افغاني مذاکراتو کې یا په ناستو کې نه تنها چې من هیڅ د حضور د اشتراک کول بلکې خپل په جوړول د بین افغاني مذاکراتو کې دا په ماسکو کې دوه ځلې وشو دا په قطر کې وشو په هغه کې مرول درلود خپل په مذاکرات د طالبانو سره چې ځنې الفاظ ورنه د توافق په شکل راوخلو چې ځنې تشوشونه رفشي او همدارنګ د امریکا او طالبانو د خبرو مذاکرات په منځ کې ډیر مطبوعاتي شوی نه ده کله کله مود منځګړي رول لوبولې ده په قراتو باندې قطر ته په هغه وخت کې چې د طالبانو او د امریکای مذاکراتو پاغي کې سره مو ګډون مو پکې په دې شکل کړی دی چې یو بل سره نستو تر سوچا فاصله را لنډ کو او یو فاکتور پکې وو اجمان لرو والے کله چې ډاکټر صاحب عبد الله رازی چې د خاغلی غنی یو خاص سیاسي ملګری نه دی ولی یو شریک دی په سیاسي ویش کې اگر ازي د مصالحې عالی شورا تر مالاندې یو مجموعه د سیاسونو چې د اکیږي د هر قشر او د هر سیاسي محور اساس به کې اگر ټولي او نوم پرې د مصالحې شورا او د تصمیم گیر ادرسې سول د پاره دا به مو اوتومات شکل باندې اجماع ته ونه رسي امید دي چې مو رسي دا اوس په تعلق په دی لري چې څومره صداقت موجود دی په هغه سند کې چې امضا شو دغه سند په اساس باندې ډاکټر عبد الله د مصالحې د عالی شورا مشر شو مګر تر اوسه غړي معلوم نه دي چې څوک دي دوه میاشتې د نتیجې شوي هم د خپل معنا لري چې دلته تفاوت د نظر او یا اختلاف موجود دی چې دا اختلاف اصولي دی او کدا اختلاف شخصي دی دا د هر چا
دغه پور تعلق لري قضاوت پورې داس فاکتور لا هم پاتې دی یا داس عمل لا هم موجود دی چې د حکومت منتقدین لغه ډلې تاسې ادعا وکړي چې لا هم حکومت خغلې غنی د سولې لپاره اراده نه لري داس کوم څه محسوس او د ستی د لپاره چون چې لویا جرګه نن تمام شوي او ډیر خپل پریکړلې کې او حکومت که کوشش هم کړی وی چې ځینې مادې پکې ځای پځای کی مګر په یوه وخت کې دی باندې می اعتراف وکړو چې بل اخره تحمل نه کړی څه شي پرې خو ده دا د نو په مثبت فال باندې مونږ ونیسو نننې پریکړلیکو بیا ژمنه د ولسمشر چې دا به تطبیقی ده په مثبت فال باندې ونیسو تر پرونه مو چې کوم انتقاد درلوده په کمزوري د مدیریت تر پرونه مو چې کوم سوال درلوده په نیت صلح هغه خپل منطق لرو دا هم په خپل وخت سره ویل ول نن تر صرف نظر کوي ځکه نن تر صرف نظر کوم از مونږه قضاوت چې دی په پرون بنوي په بل ورځ بنوي په سبب او په بل سبب وي بین افغاني مذاکرات به ډیر زیات جنجالي وي موضوعات ښکاری ول تر ټولو هغه اساسي جنجال چې یا موږ د افغانانو په هیڅ پکې ګټه کولای شو یا پکې تاوان احتمال لرو هغه اساسي د قدرت ویش دراتونکو نظام بڼه ځکه لا هم د طالبان لیک څخه ځما تر وګو دا سره سي کې چې لا هم د امارات ذهنیت په طالبان کې شته او دغه غوښتن کې د خصن په جګړې صفوف او قمندانانو کې لا هم د فتح ذهنیت دی خاتم لا هم د همدغه حکومت دوام داسې جنجال نشته جنجالی ترین بحث با بین افغانی مذاکرات کسی وی؟ فکر کوم چې د نظام شکل با وی یعنی امارات به مطرح وی هلته؟ هغه خو به کوشش کوي چې هغه که پوهیږم چې په آخر کې امارات ممکن نه دی مګر من هیڅ د یو موضوع چې په مقابل کې امتیاز واخیستی شي اوچتیږي به دا خبره نو دا هغه اساسي ترینه مسله ده بیا خپله د نظام په شکل کې چې دي حقوق مطرح دي پکې ځکه چې لوی ترین شی چې عامو خلکو سره دی هغه د حقوق دي خصوصا زموږ خویندو سره خصوصا زموږ ځوانانو سره ځکه چې افغانستان په دې کې شک نشته چې اسلامي هیواد دی اسلامي ارزښتونو ته به نه تنها درناوی بلکې پیروي لازم ګڼي او همدا اوس مثلا په 2004 کال کې کله چې د اوسنۍ اساسي قانون زموږ په لوی جرګه کې تصویبی ده هلته طالب حضور نه درلوده مګر د نظام نومې اسلامي جمهوریت کې خوده یا په 2002 په اسرائیل لوی جرګه کې هغه تم د نظام نوم اسلامي شو او بیا هم په قانون اساسي کې تاسو وګورئ خپل نظام یې قید کړی دی د اسلام د یعنی هیڅ احکام او هیڅ قوانین د اسلام د احکامو په تضاد کې نشي راتلی د خپل د عقیده خې مګر خبره دا ده چې بیا د دې اسلامي معتدله اسلامي چې افغانستان خلی غوړي او د هغه اسلامي چې طالبانو په نو په 1990 ملسیزه کې دا غت خویره شته سختدریزی نه غوړي افغانان کلک مسلمانان مګر معتدله مسلمانانو همیشه معتدله په سلونو کلونو تاریخ ته وګوري معتدله مسلمانان سختدریزی طالبان سره کافی بحث کړي ما شخصا دوی سره بحث کړي دوی د مشرانو سره هم بحث کړي دي په امارت باندې مو سره بحث کړي دي چې امارت رښتیا یو موافقه نسخه وي خو نن به دوی خپل ټول افغانستان باندې حاکم نن به دوی حاکم وي نو فلحد یو پایدار نسخه نه وه پایدار نو چې نن نشته و بالکل روسي پښتنه ښاغلی زاخلوال په راتلونکي سیاسي تعاملاتو کې چې د سولې د نتیجې په توګه به هغه رامخته کیږي ښاغلی غني او ټیم یې یا موجوده حکومت به یو مؤثر او فعال عنصر وي او که مطلق منځوي به وي یعنې کله چې بحث کوو د تغییر د دې سرنوشت به څه کیږي بیا هم پرې بېږدو راتلونکي ته تحلیل مو دا دی چې په کوم شکل باندې چې ډاکټر صاحب غنی مدیریت وکړ دا تیر څلور پنځه کاله ګټې ځان ته نه رسولې نن سبا هم ډاکټر صاحب غنی منځوي دی او هم هغه کوچنۍ حلقه منځوي ده د سولې په خبرو کې دغه تر ننه پورې چې کومه فیصله وشوه دا تحمیلي فیصله وي دا د حکومت د ارادو فیصلې نه وي مثلا د 15000 بندیانو خوشي کېدل د تحمیلي فیصله وه او یا مثلا خپل ولسمشر چې د لوی جرګې په افتتاحیه غونډه کې وینا کوله او دلایل وړاندې کول چې ولې دا 400 نور باید خوشي شي هغه د حکومت اراده ونه خوده وی ویل د مجبوریت دی چې باید وای کو بل لار نشته
طالب تهدید کوي که چرته خوشینوکو خوشونه زیاتیږي او دویم دا چې دا تصمیم حکومت نه ونیولې امریکایان نیولې دغه زیاته راوستل چې د سولې په خبرو کې حل هر بل لوري وندلري حکومت نه لري په دې حد باندې منځوي کول نو تر یو حده باید خپل مدیریت سوال لاندې ونیسي او تدنیو وکړي کسان پوښتنه خلاص ولې اوس مې چیر شي هغه د امریکایانو رول او نقش دی یو افغان پایز باندې سیاستوال حکومت او بل هر څوک چي دی موږ مکلف یو سچ امریکایانو پلان کړی هغه عملی کړو یا د افغان پایز هغه حکومت وي نظام وي سیاسون وي هر څوک وي موږ کله کله کولای شو چې خپل ارادم د سولې باب اسار باید ویلر او هغه نه تروسه نه دا کړی د امریکایانو فرمایشات تروسه ټول فرمایشات دي د امریکایانو تروسه متاسفانه چې خنخ کاری من هیڅ دی وملت د خنخګاری چې موږ د تابع د اغې دو کولا یشو چې سو وای ولې نشي کولای وس ګوري چې کدلته واقعا سیاسي اجماع ووسی چې ممکن نه و هغه په خودګزاری باندې راځي هغه په دې امادګۍ باندې چې اولنې قرباني او یا قیمت چې د ازما شخصي قیمت د زور کوم بیا اسانه کیږي خو چې خپل موقف سره کرخه کې بیا نه دانه کیږي په دې سیاسي اجماع نشي راتلی حکومت دلته خپل موقف یا د موقف ویر هغه ورته سره کرخه شو اجه سره کرخه شو دلته په افغانستان کې سیاسي نوم د لاس ورکړه او همدارنګه نړیواله ټولنه د غوي همکاري د لاس ورکړه وسط طالبانو او د امریکای په مذاکراتو کې په متداومه توګه حکومت دغه مخالفت وکړ کوشش وکړي سبوتاجي کې مګر هغه د افغانستان په ګټه نه و هغه د افغانستان د حکومت په ګټه نه و ځکه چې هغه بل بیا غي بي دغه کېده نو خو جو سره موازی تلې او حد اقل خو یو څه خو به امتیاز به اضافه در مثلا د 15000 بندیانو په مقابل کې کچرته د افغانستان حکومت په یګم چې طالبان سره مذاکره کینو خو د امریکا سره په مذاکره کې ده شو او ورته ویلی و چې دا مشروط کې مثلا په یو وګد محل اوربند باندې زه فکر کوم چې دا ممکنو مګر متاسفانه چې تر لاسه نشو امید مې دی چې پراتونکو دا کار وشي ډیر مننه کوم افغان سیاستوال او په پاکستان کې په خانه افغان سفیر خغلی ډاکټر حضرت عمر زاخیلوال کور مودان چې خبره کړه سلامات اوسئ ډیر مننه کوم قدر مندونکو خغل زاخیلوال سره مو د سولې او د لوی جرګې د نتایجو په ځنګړې مرکه هم دومره په دې لای چې تاسو په وړ ګرځیدل وي تر بیا هم پاک کلامات لا لیدلمو مننه